اسوک چې دا پردی بچی تبا او برباد کوي کنا د نشو په شکل کې نو دا غوي سه حالت مړه تاسو دا ویډیو لګو ګوري اعتبار کې بلال مارکیټ سره وی دلته دا د 13 14 سال عمر ده او دا پودرس کی نو ګورنمنت ته پکاره دي پر د ځان سره بوزي دلته چې کوم دا سنټر دی هغه کې ځان سره ایڈمټ کی دا وګوره ته خو ګوره مشوم مشوم ها دا وګوره وړ کې مشوم دا ګیرم لالا نه را خطرې او دا پودرس کی دلته بلال مارکیټ کی اعتبار پزون کی وی روزگار کئی کنا کاروبار کئی نو آغوی سنگ دا رزق دے خپل بچو لرا وڑی یارا دا پردی بچی تباہ و برباد شو نن سبا دا سو نشے ڈیر پٹاپ تھی او آئس روزگار ڈیر پا جیبا انداز باندې روان دے خاص کر پدے کالج یونیورسٹو کی ہم او واڑا واڑا معشومانا نے پخپل ملی دلی مڑا چی چپس خوری چپس چپس خوری او پدې نشو تماشو سره ناسی مړه یار ته پخپل سوچو کې دا الله بندا ته خو روزګار وکو تا خو د زونه پټ خرڅ کړل خو ته به خپل بچو له سوړي د الله بندا پدې مال او دولت باندې بستا بچ بیا سبا مزه کوي ته به بدا قطور خور کی پروتې پخپل مې دلې چې پلار مړ شو خپل بچو بس یقیني درته بسته خیرات هم پسې نه کو او سیوی بس زما خپل خپل سیوړه دا وي ټول زما پی سی دي نو د الله بند تخپل بچو له ویني زوی وړي تخپل بچو له اغه حرام سيزونه وړي چې داغه باره کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کم بدن چې په حرام باندې غټ شي هغه د جهنم د اور نه بغیر بل سيز نسی مشه کوله نو ځان دې تباہ و برباد کو خپل بچی دې تباہ و برباد کړه نه دې فرض قبليږي نه دې نپل قبليږي اسې په نوم باندې مسلمانې د الله اکبر زما حکومت ته هم دا اپیل لے جناب چې څومره خلک په دې کې ملوث دي جدا ګیر کوي پردی بچی تباہ و برباد کړه پردی حساب کتاب تباہ و برباد کو زب کال کیو ما 2019-20 خبره ده او پای کې یو کس ما سره ملګری شوی نو اغم ډیر عجیب زندگی تیروله وای ما به دا روزگار موزگار کو او وی ورځ ناسو ما او وی ور را ته خبره تر کور پتن لګی چې اوس په کمزه کی په کال کی زمون سره خو توبه دار سنې توبه استه و پته وته لګی دلې و ډیر جړل به هر ټیم بیا چې دا ما سکړی دی وی ورځ ناسو ما او ور را ته ویلا چې تر زما یو دو بچی واړه واړه وی اغي زما مخ ته خبره کولې وی ما ورته وی چې تر نه نشې دا روزگار پرېدا بس دی ما ورته وی چې نه پرېدم پدې کې خو زما رزق دی پدې کې خو زما د بچو حساب کتاب دی دا خبرې تر ټولې راته راته وکړي کنده خلکو له بیا خبرې هم ډېری ورزي نو ما ورته وی تر څه دی خیال نه چې دا ستا دا دوه بچی دي کنه دا لوبې چې کوي او چې دا د لسوک په نشو تماشو راواړي او ستا مخې ته پوډر او آیس کی نو آیا دا به ته برداشت کی دغې خلکو دپاره او بیا ته څه وی په زړه کې چې دا مې ورته ووي که نه دی راته وي نو داسې پرپېدو باندې شومه او ما ویل چې خدایا پاکه دا وګوره زما بچی زما په دې مردارو باندې سود نه شي نو د بل بچي ولې تباه او برباد کوما بس دا هغې نه مې توبه ویسته او بس وی سوی راوت یم د الله په لار کې او مکمل د هر ټوله زندگی مې بدله کړې ده او دغه خپل بچی به انشاءالله اوس علم ته کینوم او ډېره مینت زاري الله ته کوم چې الله ډېر کورونه مې تباه او برباد کړي ډېر ځوانان مې تباه او برباد کړه زنانه پې هم راوړېدلې دي ګوره زنانه هم دغه پوډر او دغه چرس او دغه آیس وغیرہ کوي اے دا اللہ بندگان حکومت تخواست ہے جناب کچھ ریو غواڑی کنا لگا دا دانو پشان را ٹھولا ولی شی دا پا دی امت بانے احسان دے دا امت خود نبی علیہ السلام دیر مبارک امت دے جناب پا دی کدا بگڑاو پیلا و حل او دا نبی علیہ السلام پا امت کدی انسانیت پا دنن بگڑاو پیلا و حل او دا نشیغون تی خطرناک سیزونا شیر کول او دا خرسول دا ډیر خبیث جرم دی قسم لا دا کینسر دی جی دا ختمول غواړي او هغه کسان ته ویم کم چې په دې سیس کې ککړلی اے دا الله بندګانو ډیر زر د پنځ شپې تکاله پس په موت عدالته نه یو موتا په دغه تور خاور کې پراته یو زما اوستا په کورونو زما اوستا په دې پیسو به نور خلک مزے چرچے کئی کو سنگ مو تپریخی بس منگ پوی شوکارا پوشا دا سر بم نم سوک نالی نو غرض میں دادے جی و دے خلق و رحمو کئی جی بس دا خبر تر پری دی دا حلال رزق کوشش تی منگو گو اللہ بے منگ لے را کئی خواب خواب بس اللہ دی منگ باب کی جی